Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. د نمخې کلاسز کې مونږه depreciation چې کوم چپټر شروع کړو هغه کې مونږه straight line method ویلې units output method مونږه ویلې declining balance method مونږه ویلې نن به مونږه double declining balance method ویو یا دغه method ته مونږه double diminishing balance method هم ویلې شو دې ته مونږه double reducing balance method هم ویلې شو نو زمونږه نن چې کوم ټاپک دی په هغه کې به مونږه څلورم میتھډ چې کوم ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ دی دا به سټډي کوو د دې کوم ځای کې به دغه میتھډ نه مونږ استفاده کوو د دې څه فارمول دی د دې سکیجول اف ډیپریسیشن دا ټول به مونږ ان شاء الله په ډیټیل سره وایو ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ چې کوم دی دا هم د هغه اسټس لپاره استعمالیږي چې کوم اسټس لپاره مونږه سټریټ لاین میتھډ او ډیکلایننګ بیلانس میتھډ استعمالوو اوس پوښتنه دلته دا پیدا کیږي چې کله مونږه الریډي straight line method لرو declining balance method لرو نو د double declining balance method به موږ څه ضرورت دی موږ که تاسو یاد شي ویلو چې کله موږ په declining balance method باندې depreciation معلومو نو هغه د straight line method په نسبت څو چنده زیات depreciation ښیي بیا موږ ویلې چې د هغې method فائدہ دا وه چې کله زموږ depreciation expense زیات وښودل شي نو زمونږ کوم انکم سټیټمنټ کې چې دی هغه په اپریټیو ایکسپنس کې لیکل کیږي او زمونږ نیټ پروفټ به کم ښودل کیږي نو کله چې زمونږ نیټ پروفټ کم وښودل شي مونږ باندې به ټیکس چې کوم دی هغه چې راځي کم راځي د سټریټ لاین میتھډ بیا فایده دا وه چې هغې کې زمونږ اگر چې ټیکس زیات راځي خو زمونږ د اسټس چې کومه ویلیو ده هغه په بیلنس شیټ کې زیاته شو کیږي کوم چې ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ دی دا د سټریټ لاین میتھډ او د ډیکلایننګ بیلانس میتھډ ترمنځ یو ایوریج میتھډ دی چې د سټریټ لاین میتھډ په نسبت تقریبا زیات ډیپریسیشن ښیي خو د ډیکلایننګ بیلانس میتھډ په نسبت چې دی کم ډیپریسیشن ښیي نو نه مونږ باندې ډیر زیات کله چې مونږ دا میتھډ استعمالو نو نه ډیر زیات مونږ باندې ټیکس ایکسپنسز راځي او نه بیا مونږ مطلب د اسټس ویلیو چې کومه ده هغه بیلنس شیټ کې کم شو کیږي نو یو ایوریج میتھډ دی چې کله مونږ غواړو چې نه ډیر زیات ټیکس په مونږ بوج راشي نه زمونږ د اسټس ویلیو ډیره زیاته کم شي نو بیا مونږ د دې میتھډ نه شي کو استفاده کوو د دې میتھډ مونږ سره فارمول دی double declining balance method is equal to 2 into 1 into percent 2 into 1 into percent 2 چې کوم دی دا ثابت عدد دی 1 یو ثابت عدد دی ان دلته هدف دی نمبر اف ایئرز مطلب دا استیمیټډ لایف چې د شتمنۍ به څو کاله عمر وي نو نمبر اف ایئرز یا استیمیټډ لایف دا هغه موده ده چې د شتمنۍ چې کوم یوزفل لایف دی چې مطلب شتمنۍ به ټوټل څو کاله به چې کی دوام وکړي نو 2 into 1 into percent دا چې کوم دی دا موږ سره د ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ لپاره فارمول دی ډیر سمپل ساده فارمول دی اوس موږ د همدغه فارمول په مدد سره به ډیپریسیشن به معلومو به او بیا به موږ د همدغه ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ لپاره چې کوم دی ډیپریسیشن سکیجول به چې کو جوړو به کوېشن موږ ته راکړی دی a business purchase a machinery for Afghani 1,60,000 یو بزنس دی یو کاروبار دی هغه په 1,50,000 په باندې یو ماشين اخیسته دی د استیمیټډ لایف از 4 years د دې چې کوم تخمینی عمر دی هغه 4 کاله دی ریزیډوال ویلیو افغاني 4096 او کوم چې د کبار نر دی هغه 4,096 روپے دی you are required to calculate the depreciation rates according to following methods in prepare depreciation schedule of machine for its lifetime تاسو د declining double declining balance method په مدد سره چې د depreciation معلوم کړئ او د schedule of depreciation چې د هغه جوړ کړئ نورمالي دا کوېشن چې کوم دی دا موږ په مختلف میتھډز غوښته دی په سټریټ لاین میتھډ غوښته دی په ډیکلایننګ بیلانس میتھډ باندې غوښته دی ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ باندې غوښته دی سم اف ډیجیټ میتھډ باندې غوښته دی دا همدغه سیم کوېشن موږ په سټریټ لاین میتھډ کړی دی په ډیکلایننګ بیلانس میتھډ موږ کړی دی اوس به همدغه کوېشن موږ په ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ باندې کوو او د نه وروسته بیا دا موږ په سم اف ډیجیټ میتھډ باندې کوو نو راځو ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ باندې موږ دا کوېشن کوو دا ډیټا موږ ته راکړې ده د دې ډیټا موږ سکیچ اخلو ټول اول مونږ لیکو کمپیوټیشن اف ډیپریسیشن ریټ کاست مونږ ته په کوېشن کې راکړی 1,60,000 سکریپ ویلیو مونږ ته راکړی دا 4,096 استیمیټډ ورکینګ کیپاسټي سوري دا استیمیټډ لایف دی استیمیټډ لایف چې کوم دی هغه مونږ سره دی 4 years او دا کوېشن مونږ په مختلف میتھډز کولی شو په سټریټ لاین میتھډ کولی شو په ډیکلایننګ بیلانس میتھډ باندې کولی شو په ډبل ډیکلایننګ بیلانس میتھډ کولی شو او په سم اف ډیجیټ میتھډ باندې کولی شو خو مونږ نه
کوېشن په ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ باندې وخته دی اوس موږ ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ باندې کار کوو نو په دې میتھډ باندې موږ دا کوېشن سولف کوو ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ د پاره موږ ته چې د کاست پکاريږي سکریپ ویلیو پکاريږي او استیمیټډ لایف پکاريږي او دا درې وړه موږ سره چې د په کوېشن کې موجود دي نو موږ په ټول نو ولیکو چې ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ د فارمول ولیکو چې 2 * 1 * 2%. بیا موږ د دې فارمول په مدد سره ډیپریسییشن ریټ لاسته راوړو نو موږ ولیکو چې ډیپریسییشن ریټ اف ډیپریسییشن چې کوم د موږ سره ثابت عدد دی دا موږ په خپل حالت ولیکلو کوم شروع موږ په خپل حالت ولیکلو یو ثابت عدد دی دا موږ په خپل حالت ولیکلو ان مطلب نمبر اف ایئر یا استیمیټډ لایف دی نمبر اف ایئر یا استیمیټډ لایف چې کوم دی موږ د کوېشن کې راکړی دی 4 ایئرز 4 کال دي نو دا موږ 4 واخیستل انټو پرسنټ موږ په خپل حالت ولیکلو ډیپریسییشن ریټ معلومو دا موږ سره مساوي شي 2 په خپل حالت ولیکو یو چې کله په 4 باندې تقسیم کو نو دینه براشي 0.25 انټو پرسنټیج موږ په خپل حالت ولیکلو بیا موږ ریټ اف ډیپریسییشن چې معلومو نو 2 ته په 0.25 کې ضرب ورکو نو 2 ته چې 0.25 کې ضرب ورکو دینه براشي 0.5% په خپل حالت کې ولیکو نو 0.5 چې کله موږ پرسنټیج ته واړو دي ته په سلو کې ضرب ورکو نو دینه براشي 50% نو ریټ اف ډیپریسییشن چې کوم دی دا موږ پیدا کړي هغه څومره دی 50% په کوېشن کې موږ نه دوه شان غوښتي دي یو موږ نه ریټ اف ډیپریسییشن غوښتو چې تاسو معلوم کړئ چې هر کالبا 2% د شتمنۍ په ارزښت کې کمواله راځي بل سکیجول اف ډیپریسییشن غوښته دي نو اوس کوم ریټ اف ډیپریسییشن دی هغه موږ پیدا کړ چې ریټ اف ډیپریسییشن 50% دی اوس راځو سکیجول اف ډیپریسییشن به موږ چې کو پیدا کوو schedule of depreciation چې کوم سره د ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ دی او د ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ دی د دواړو بالکل سیم سکیجول دی په هغه کې موږ سره په ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ کې موږ سره ایئر کاست ریټ اف ډیپریسییشن انوال ډیپریسییشن اکومولیټیو ډیپریسییشن او بوک ویلیو او په دې کې موږ سره چې کوم ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ دی هغه کې موږ سره ایئرز کاست ریټ اف ډیپریسییشن انوال ډیپریسییشن اکومولیټیو ډیپریسییشن او بوک ویلیو ده د دې سکیجول کې به چې کله موږ مطلب کار کوو نو هغه د کار کولو طریقې به یو څه چینج دا باقي سکیجول چې دی هغه د دوړ میتھډ چې دی سیم دی نو ایئرز کې به موږ کلونه لیکو 4 ایئرز موږ سره استیمیټډ لایف دی نو موږ لیکو 4 کاست موږ ته الریډي کوېشن کې راکړی دی کاست موږ سره دی 1,60,000 کاست به موږ ولیکو 1,60,000 ریټ اف ډیپریسییشن چې کوم دی دا به موږ ته کوېشن کې نه راکړی دا به موږ د فارمول په مدد سره پیدا کوو چې موږ الریډي پیدا کړی دی ریټ اف ډیپریسییشن موږ سره راغلی دلته 50% 50% ریټ اف ډیپریسییشن دی موږ بدلته ولیکو 50% 50% موږ سره ریټ اف ډیپریسییشن دی 50% نه هدف دا دی چې هر کال بعد د شتمنۍ ارزښت چې کوم دی دا د استعمال په وجه باندې څومره کمیږي 50% کمیږي اوس ګورئ اوس راځو انوال ډیپریسییشن ته کلنیز استهلاک ته د اول کال ډیپریسییشن معلومو چې اول کال کې بعد د شتمنۍ ارزښت څومره د استعمال په وجه کمیږي 1,80,000 چې کوم دی دا د کاست دی 1,60,000 رف ورکو د دې 1,80,000 بعد څومره کمیږي 50% نو 50% چې معلومو ضرب 50 تقسیم پر سل دا به موږ سره مساوي شي 80,000 نو کوم چې موږ سره انوال ډیپریسییشن دا اول کال دی هغه موږ سره دی 80,000 اول کال چې کله موږ د شتمنۍ استعمال کو نو د استعمال په وجه بعد د 50% نه 50% نه مطلب هدف دی نیمه ارزښت به کم شي 1,80,000 قیمت نو نیمه ارزښت د 80,000 به کم شي نو د اول کال انوال ډیپریسییشن او اکومولیټیو ډیپریسییشن سیم دی نو انوال او اکومولیټیو دواړه براشي 80,000 نو 1,80,000 کې به 80,000 ارزښت اول کال کې د استعمال په وجه کم شي کله چې موږ بوک ویلو معلومو هغه سیم طریقې کار دی چې موږ سره کاست دی د کاست نه به موږ اکومولیټیو ډیپریسییشن ماینس کو نو 1,80,000 نه 80,000 منفي کو دا موږ سره شي 80,000 یو کال استعمال وروسته بعد د شتمنۍ ارزښت څومره پاتې شي 80,000 اوس دویم کال به بیا په دې باندې څومره ډیپریسییشن راځي 50% 50% خو د 50% به په 1,80,000 نه راځي ځکه چې اوس د شتمنۍ ارزښت چې دی هغه 1,80,000 نه دی پاتې اوس د شتمنۍ ارزښت 80,000 پاتې دی نو د 80,000 چې دی 50% ارزښت د استعمال په وجه شي کم شي
چې د 8050% معلومو 80 ضرب 50 تقسیم پر 100 نو دا به موږ سره مساوي شي 40000. مطلب دا چې 40,000 بعد د دې ارزښت دویم کال کې د استعمال په وجه شي کم شي. چې کله موږ اکومولیټیو ډیپریسیشن معلومو نو د تیر کال انوال ډیپریسیشن او د دې کال د تیر کال اکومولیټیو ډیپریسیشن او د دې کال انوال ډیپریسیشن به سره جمع کو نو دینه به دوه کالو مجموعي استهلاک کې اکومولیټیو ډیپریسیشن شي لا سره شي 80,000 او 40,000 چې جمع کو دینه براشي 1,40,000. 1,80,000 موږ شتمنۍ اخیستې دا دوه کال کې به د دې 1,40,000 ارزښت کم شي چې بوک ویل معلومو 1,80,000 نه به 1,40,000 منفي کو دا موږ سره راشي 40,000. دوه کال استعمال نه وروسته بعد د شتمنۍ ارزښت څومره پاتې شي 40,000. بیا به دریم کال کې بیا په دې باندې 50% شي راځي ډیپریسیشن خو دا 50% په څومره باندې راځي په 40,000. دا موږ سره شي 40,000. دریم کال کې بعد د شتمنۍ ارزښت د استعمال په وجه څومره کم شي 40,000. کله چې موږ اکومولیټیو ډیپریسیشن معلومو نو د تیر کال اکومولیټیو ډیپریسیشن بعد د کال د انوال ډیپریسیشن سره جمع کو 1,40,000 چې د 40,000 سره جمع کې دا راشي 1,40,000. یو لک 40,000 زمونږ د شتمنۍ باندې استهلاک راغلی په څومره کلونو کې په 3 کلونو کې. کله چې بوک ویلو معلومو نو موږ بعد 1,80,000 نه 1,40,000 ماینس کو دا موږ سره راشي 40,000. 3 کاله استعمال وروسته به زموږ د شتمنۍ ارزښت څومره پاتې شي 40,000. دې پورې زموږ چې کوم ډیکلاینینګ بیلنس میتھډ او کوم چې ډبل ډیکلاینینګ بیلنس میتھډ دی د دواړو پروسیجر چې دی سیم دی. دین وروسته فرق کوي په ډیکلاینینګ بیلنس میتھډ کې به مونږه چې کوم 40,000 وي د دې به مونږه 50% ډیپریسیشن واخیستو او لکه څنګه چې د مخکې پروسس کوم د سیم طریقې کار سره. خو په ډبل ډیکلاینینګ بیلنس کې مونږه دا کار نه کوو. په ډبل ډیکلاینینګ بیلنس کې چې کوم مونږ سره سیکنډ لاست ایئر راشي د اخیری نه یو مخکې کال شي څلورم مونږ سره لاست ایئر دی نو دا دریم مونږ سره سیکنډ لاست ایئر دی. د سیکنډ لاست ایئر د اخیری نه یو کال مخکې چې کوم کالی فرض مثال که څلور کال استیمیټډ لایف نو دریم کال به سیکنډ لاست ایئر وي. کاته کال استیمیټډ لایف نو ووم کال به چې د سیکنډ لاست ایئر کې شپږ کال استیمیټډ لایف نو پنځم کال به چې د موږ سره سیکنډ لاست ایئر د سیکنډ لاست ایئر نه به مونږه سکریپ ویلو چې کو ماینس کو ولې ماینس کو هغه ریزن درته وایم. مونږ سره سیکنډ لاست ایئر بوک ویلو څومره ده 40,000. د سیکنډ لاست ایئر د بوک ویلو نه به مونږ سکریپ ویلو چې کو ماینس کو به سیکنډ لاست ایئر چې کوم بوک ویلو د هغه 40,000 دغه مونږ سکریپ ویلو چې کو ماینس کو. سکریپ ویلو مونږ ته دلته کوېشن کې راکړی و چې سکریپ ویلو مونږ سره د 4,000 40,000 منفي 4,000 دنه به مونږه 40,000 نه 4,000 ماینس کو 40,000 منفي 4,000 دا مونږ سره مساوي شي 15,904 دا چې کوم اماونټ راشي دا به مونږ سره د څلورم کال لپاره انوال ډیپریسیشن 15,904. کله چې مونږه د څلورم کال باقی سیم پروسیجر د بوک اکومولیټیو ډیپریسیشن معلومو نو د 13 کالو اکومولیټیو ډیپریسیشن به د دې کال د انوال ډیپریسیشن سره چې کو جمع کو 9,40,000 جمع 15,904 سوري 15,904 راسي 15,904 چې کوم سره 15,904 راغی دي سره مونږه جمع کو 1,40,000 دا مساوي شي 1,40,000.
15,900 15,900 نو د څلور کاله استعمال وروسته به په دې شتمنۍ باندې 15,900 روپۍ چې راځي ډیپریسیشن راځي. اوس چې کله موږ د اخري کال سکریپ بوک ویلو معلومو 1,80,000 نه به 15,900 چې کو ماینس کو 1,80,000 منفي 15,900 دا موږ سره راشي 4,000 کوم چې موږ سره 4,000 د اخري کال بوک ویلو راغله باید دا د سکریپ ویلو سره شي مساوي 4,000 دا زموږ د سکریپ ویلو سره مساوي ده چې هغه څومره دی 4,000 مطلب دا چې 4 کال استعمال نه وروسته به زموږ د شتمنۍ ارزښت چې کوم دی هغه 4,000 چې کېږي پاتې کېږي. دا موږ سره ډبل ډیکلاینینګ بیلانس میتھډ زموږ څلورم میتھډ مو شو تاسو ته هم ورک درکوم دا تاسو کور کې چې دی حل پکې ورته a business firm purchased a plant for Afghani 80,000 یو ماشیني پلانټ چې کوم دی هغه یو ارګنایزیشن 50,000 اخیستی دی د estimated life is 5 years هغه چې کوم تخمینی عمر د 15 کاله دی residual value Afghani 6,000 او د دې د کبار نرخ چې کوم دی هغه 6,000 باندې دی. You required to calculate the depreciation rate according to double declining balance method. تاسو د double declining balance method په مدد سره وي depreciation معلوم کړئ and prepare schedule of depreciation of plant او د دې لپاره تاسو چې کوم depreciation schedule دی هغه چې کې تیار کړئ. دا تاسو عمر شو کور کې بچی دی دا